زما عزتمنو مشرانو د رمضان المبارک دعا عشری دا په ختمېدو باندې دي د رحمت والا عشره لومبنۍ لس ورځې هغه ختمې شوي وي. اوس د مغفرت والا چې کومه دویمه عشره ده د هغې اخري ورځ ده. دې نه پس به د جهنم نه د نجات والا عشره شروع کېږي. صحیح ابن خزیمه کې حدیث مبارک دی، تاسو ته ما ذکر کړی و. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وهو شهر اوله رحمت واوسطه مغفرة واخره عتق من النار. د رمضان المبارک دا میاش داسې میاش ده چې په دې کې اولنۍ حصہ رحمت ده، دویمه حصہ مغفرت ده او دریمه حصہ د جهنم نه د نجات ده. د جهنم نه د نجات دپاره لس کارونه داسې دي چې هغه مونږ اختیار کړو، هغه کارونه وکړو، هغه اسباب اختیار کړو، نو الله تبارک وتعالی به مونږ تاسو د جهنم نه نجات راکړي. په هغې کې لومبني څیز د مسلم شریف د حدیث مطابق ایمان، توحید او هدایت دی. کم انسان هغه چې د ایمان لاره اختیار کړی وي، کم انسان چې مسلمان او مؤمن وي، کم انسان چې هغه د توحید والا عقیده اختیار کړی وي، الله یو مني، کم انسان چې د هدایت په لار باندې روان وي، د ایمان لاره اختیار کړی وي، د بېایمانۍ نه ځان ساتي، د توحید لاره اختیار کړی وي، د شرک نه ځان ساتي، د هدایت لاره اختیار کړی وي او د ګمراهۍ نه ځان ساتي. نو ایمان، توحید او هدایت د مسلم شریف د حدیث مطابق دا درې څیزونه داسې دي چې دا به انسان ته د جهنم نه د نجات دپاره یو ذریعه ګرځي. انسان به هله د جهنم نه محفوظ وي، بچ کېږي به چې ده کې ایمان وي، دی الله یو مني، دی په هدایت باندې وي. دویم څیز ترمذی شریف کې حدیث مبارک دی، یو مسلمان په تنهایی کې د الله د یرې نه دی جاړي، د الله د یرې نه جاړي، په خپلو ګناهونو باندې پښیمانه په خپلو ګناهونو جاړي، نو دا به د دې انسان دپاره د جهنم نه د نجات او د خلاصۍ ذریعه وي. دریم څیز پکې دی ښه اخلاق، حسن سلوک، خلکو سره ښه سلوک ساتل او د چا ضرورتمند ضرورت پوره کول. چې کم انسان د ښه اخلاقو اختیارولو کوشش کوي، کم انسان چې خلکو سره ښه سلوک کوي، کم انسان چې د بل چا د ضرورت د پوره کولو کوشش کوي، نو ترمذی شریف کې مستدرک حاکم کې حدیث مبارک دی، هغه انسان ته به الله تبارک وتعالی د جهنم نه نجات ورکوي. او مسند احمد کې د هغې د حدیث مطابق څلورم نمبر څیز د جهنم نه د نجات دپاره څلورم سبب دا دی چې دوی به د جهنم نه پناه غواړي. الله نه به سوال کوي چې الله ما ته د جهنم نه پناه راکړي، د جهنم د عذاب او د جهنم د اور نه مې محفوظ وساتي. نو دا څلورم نمبر څیز او څلورم نمبر عمل دی چې په دې سره به دی د جهنم نه بچ کېږي. پنځم نمبر د مسند احمد د حدیث مطابق 15 وخته لمونځ کول دا د جهنم نه د بچ کېدو او د جهنم نه د نجات ذریعه ده. 15 وخته لمونځ به کوي او د مسلم شریف د حدیث مطابق خاص طور د سحر لمونځ او د مازدیګر لمونځ د دې به ډېر اهتمام کوي. نو دغه انسان، کم انسان چې د 15 وخته د لمونځ پابندي کوي، کم انسان چې خاص طور د سحر او د مازدیګر پابندي کوي، دته به الله د جهنم نه نجات ورکوي. دغه شان الاحادیث المختاره د هغې مطابق د ورځې په 12 سنت دي، سنت مؤکده چې ورته ویلی کېږي. سحر 2 رکعته، ماسپښین 4 رکعته،
بیا د فرض نه پس 2 رکعاته شپږ رکعاته او سحر 2 رکعاته 8 رکعاته شو دغه شان چې د ماښام 2 رکعاته دا 10 رکعاته شو د ماسختن 2 رکعاته دا 12 رکعاته شو نو دا الاحاديث المختاره د دغه کتاب مطابق کوم انسان چې د ورځې شپه ورځ کې 24 غنټو کې د 12 سنتو د دې خیال ساتي هغه انسان ته الله د جهنم نه نجات ورکړي د جهنم نه به الله خلاصي ور نصیب کړي و نمبر د ترمذی شریف د حدیث مطابق کوم مسلمان چې د سلوي ورځو پورې د تکبیر اوله سره د جمع اهتمام کوي نو هغه انسان ته یو الله د منافقت نه نجات ورکړي دی به منافق نه وي او بل به الله د انسان ته د جهنم نه نجات ورکړي دی به الله د جهنم نه محفوظ ساتي اتم نمبر صحیح ابن خزیمه کی دا حدیث مبارک تاسو تما ذکر کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې کوم انسان د یو روزدار د پاره د روزماتي تیاری وکړو نو هغه ته الله مغفرت نصیب کوي بخنه به الله نصیب کوي او د جهنم نه به الله تبارک وتعالى نجات ورکړي واعتقه من النار نهم نمبر شعب الایمان للبیهقی کی داغه حدیث مطابق کم انسان چې د بل د عزت خیال ساتي د چا د بی عزتین خپل جب محفوظ ساتي نو دا انسان تبع الله تبارک وتعالى د جهنم نه نجات ورکړي د جهنم نه به الله د خلاصي ورکړي لسم نمبر ابن ماجه کی حدیث مبارک دے کم انسان چې د خپل لور صحیح تربیت کوي په خپل اولاد کې د لور دا په خوشاله سره دغه صحیح تربیت کوي دغه پرورش کوي دغه خیال ساتي دته الله تبارک وتعالى د جهنم نه نجات ورکړي نو د جهنم نه د خلاصېدلو او د نجات لپاره دا لس سيزونه دي لس اسباب دي دا موږ اختیارو لومبني ایمان الله یومن هدایت دوی بګیره مسلمان د الله د يرنا الله ته جاړ درې بګی خو اخلاق د چا ضرورت پورا کول سلورم بګی د جهنم نه پناه وختل پنځم بګی پنځه وخت د جمع منز اهتمام کول شپږم بګی د 12 رکعاته د شپه ورځ کې د 12 رکعاته سنت او پابندي کول وم بګی د سلوي ورځو پورې چې کوم انسان د تکبیر الله اهتمام کوي هغه ته الله د جهنم نه نجات ورکړي اتم چې د یو روزدار د بارا د روزماتي تیارې کوي د هغه ته الله د جهنم نه نجات ورکړي او کوم انسان چې خپل جبه د بل مسلمان د تکلیف نه محفوظ ساتي بل مسلمان ته جبه تکلیف نه ورکړي هغه ته الله د جهنم نه نجات ورکړي او کوم انسان چې د اولاد کې د خپل لور صحیح تربیت او پرورش کوي هغه ته الله تبارک وتعالى د جهنم نه نجات ورکړي دا لس اسباب دي چې دا کارونه دي دا موږ کوو او د دې خیال سره